السلام علیکم شاګردانو ولې چې جوړ بیاست راځو د نن سبق چې دی هغه بیا هم د انګریزي سپیکینګ دپاره جملې دي داسې جملې چې موږ یې په ورځني ژوند کې بیخي ډېرې زیات استعمالوو راځئ دا جملې له سره وایست هم تلفظ یې هم زده کوئ معنا یې هم زده کوئ You cannot keep a secret. You cannot keep a secret. ته راز نسې ساتلی Nowadays his bread is buttered. Nowadays his bread is buttered. نن سبا د ډوډۍ غوړه ده موږ وایي د دې 15 سره ګوتې چې دي هغه په غوړۍ کې دي چې څوک اقتصادي حالت سم سوي هغو ته ویل کېږي Don't expect anything from anyone. Don't expect anything from anyone. د هیڅ چا څخه د هیڅ شي توقع مه کوئ که ویډیو در پیله سره وګورئ بیخي ډېرې ښایسته جملې به زده کړئ چې ستاسو انګریزي سپیکینګ به بیخي زیات به سم شي You didn't pick up my call. You didn't pick up my call. تا زما ټلیفون نه کې پورته I had phoned you. I had phoned you. ما تا ته ټلیفون کړی و یا فون کړی و Don't speak over. Don't speak over. ډېرې خبرې مه کوه ډېر مه ګایږه Why don't you inform police? Why don't you inform police? ته ولې پولیس ته خبرتیا نه ورکوې اطلاع نه ورکوې Your house is big enough. Your house is big enough. دلته is پاته سوی دی نه لیکل سوی ستا کور ښه غټ دی ښه کافي غټ دی When had you bought this house? When had you bought this house? تاسو دا کور څه وخت رانیولی وي تا دا کور څه وخت رانیوی It was windy all day today. It was windy all day today. نن ټوله ورځ دوړې وې هوا خراب وه What else is needed? What else is needed? بل د څه شي ضرورت دی بل څه شي پکار دی Don't take advantage of it. Don't take advantage of it. د دې څه فایده مه اخله د دې څه ګټه مه اخله He is an imposter. He is an imposter. هغه یو دوکهبازه دی It is strange coincidence. It is strange coincidence. دا عجبه اتفاق دی کله یو دوه کاره په یوه پیره پیټ شو نو موږ دا عجبه اتفاق دی دا دواړه څنګه یو په یو پیره په یوه ورځ وسوله او he has still not called me. He has still not called me. هغه تر اوسه ماته ټلیفون نه دی کړی Mind your business. Mind your own business. خپل کار کوه دا خو موږ چاته ویلی چې do your business خو دا انګریزي کې دا ډېر استعمالیږي How dare you say that? How dare you say that? ته څنګه جرأت کوي چې دا وایه ته څنګه زړه کوې Don't try to act so smart. Don't try to act so یا too smart. ځان ډېر بیداره مه کوه ډېر هوښیار مه کېږه What the hell is going on here? What the hell is going on here? څه بکواس روان دی هلته موږ بکواس لیکلی بکواس څه دربه ده موږ څه دربه ده نه حالات خراب وي څوک تنګ سي نو I will also accompany you. I will also accompany you. زه به دې ملګری سم زه ملګرتیا سره کوم You are getting worried unnecessarily. You are getting worried unnecessarily. ته بې ځایه پریشانه کېږي بې ځایه ټینشن کوې غم کوې I don't want to lose you. I don't want to lose you. زه نه غواړم چې تا د لاسه ورکړم که یې شی دی بیا I don't want to lose it. ووایه Make promise you will never leave me. Make promise you will never leave me. وعده وکړه چې ته به ما نه پرېږدې وعده وکړه چې ته به ما نه پرېږدې Don't talk while eating. Don't talk while eating. د ډوډۍ خوړلو پر وخت خبرې مه کوه د ډوډۍ پر مهال باندې خبرې مه کوه I have not such intention. I have not such intention. زه داسې اراده نه لرم I feel like slapping him. I feel like slapping him. زړه مې غوښتل چې په چپلاخه ووهم I have to see. I have to pee. I have to pee. Pee به ولې ته وایي د جمله معنا مې ورسره لیکلې She is mourning in pain. She is mourning in pain. هغه د درده ژاړي له درد څخه ژاړي I'm feeling fatigue. I'm feeling fatigue. زه ستړیا محسوسوم دلته د یم اضافه لیکل سوی دی I don't get out of house much. I don't get out of house much. زه له کوره ډېر د باندې نه وځم دا زموږ د نن سبق که مو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ مننه الله حافظ یوه جمله تاسو هم په کمنټ کې ولیکئ رضا نه یو ښه جمله